أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منشيات زمونغا د دې معاشري لپاره یو ناسوب دي زمونغا نوې نسل د دې منشيات فروشانو د لاسا ان دې د تبعي په طرف باندې روان دي زمونغا ډي پي او صاحب چا صدا جناب عرفان الله خان په خصوصي اقامات باندې د منشيات فروشانو خلاف مونږ په 400 سيتي سرکل کې کمپین الحمدلله ډېر کامیابۍ سره روان دي په دې کې سټو صاحب پلان اختیار خان دا یو مشهور منشیات فروش دی فضل مالک و دی فضل غنی سکنا ماجو کې د نیولې د دنه چرس برآمد کړی دی سره پاسه 2 کیلو چرس دی 2 کیلو 20 ګرام چرس دنه برآمد شوی دی د چې دا چرس چا نه روړی دی او د څنګه طریقې سره خرڅی دا ټول ډیټیل دنه راستې شوی دی په هغه باندې کار شروع دی ان شاء الله ډیر ځل به هغه مجمعونه تم موږ ورسو او دا لعنت چکم دی نو دا به ان شاء الله موږ د 400 دینه ختمو طارق ولدی اسماعیل سکنا پلان یا سیندی د پپلام تھانہ کی رپورٹ کڑو چھ مونگا موٹر سائیکل باندھی د پشاور نہ روانو پسر سوڑا تا پنجا کا سرو ود دینے موٹر سائیکل اجستی او پی سی دی اجستی وی موبائل دی اجستی دی دی واقعی ویڈیو سے سختی سر نہ پرس واقع است دی اس پیچھے انویسٹیگیشن پر نگرانی کی پما پر انسپکٹر سی او بشیر گل خان پر اس چھو تہ ہا مون باندې مشتمل ہے تو تیشی ٹیم لوڈ کو دی کے سمون جمان مرتی نی ولی شی دی درے مون جمان مرتی نی ولی دی دا بگی اس سر رم مرزم دی اسیم ولد محمد طیب سکنا ڈیرے دور نہ چا سدا دا پدې مقدمه کې گرفتار شو د تشهد د ایسې کمی پی سي ملوي په اړه کې د 10000 روپۍ ریکور شو د دې نه مخکې چې کوم مرجمان دی ولې شوی دی دا غي نه موټر سایکل کوم چې هغه سنچ کړي او کوم موبایل سنچ شوی دا غي ایسې چې کوم پی سي وی هغه الډي ریکور دی دا مرجم په پاتې دا اسو سې دوه ریس کړي دی او ددنا دته د ایسې د کوم پی سي دا ددنا ریکور شو مزید دې کې تفتیش جاری دی د دې وګونه علاوه د نور وګومه اعتراف کړي دی اغلی ول باندې موږ لګیا یو ان شاء الله دې کوم قانون کامیابی ملامي په 400 کې زمونږ د ډی پی او سي په خصوصي احکامات باندې د منشيات فروشان او سمګلران خلاف او زمونږ کاروایانی الحمدلله ډیر کامیابی سره جاری دي منشيات دا د ماهرې د بارا یو ناسو دي سره زمونږ ټول نوې نسل ته په مخ باندې روان دي په دې سلسله کې اختیار خان انچارج چوکی سردریا وو او جانگیر خان ایڈیشنل سچو تانا سٹی د جوهر شیخ خان په نگرانۍ کې یو دوا کاروایا نکړی دی چې په دې کې اختیار خان د یو غاړې دی ایف ڈی آر 7688 الټو غاړې دی د دې د خفیا خانو نه 2 کیلو چرس برآمد کړی دی په دې کې ملزم نیولې دی ساقی جان او ولد ملک خان سکنا کندی بغداد خیل باړه د دې خلاف پراپر مقدمه رجسٹر شوی دی د نه د تفتیش جاری دی د دې نه علاوه یو بل مقدمه ده چې اغا جانگیر خان یو ملزم نیولې دی ظهور باچا ولد سید حسین باچا سکنا اورنگزی ایجنسی خال مفتی آباد خوری د دین ولې د دد د قبضې نه 1565 ګرام چرس 11 ګرام آیس او یو د زرو جالي نوٹ د دد د قبضې نه برآمد کړی دی د خلاف 9489 بی پی پی سی مقدمه رجسٹر شوی ده دا آیس نن سبا دا یو داسې نشه ده چې دی انتهایی د ډېر خطرناک اثرات وي د دې د وجې نوې نسل به دا اکثر د تعلیمي ادارو کې استعمالیږي سٹارټ کې هوي دا سټوډنټان کار وکړو خو وروسته بیا دا عادت جوړ شي او دا ډېر یو خطرناک یو ډېر خطرناک نشه خو یو هم کنه ده خو دا آیس په کلیم ډېر زیات خطرناک دي په دې باندې موږ آلریډي لګې یو کار کوو چې یاره دې دواړو ملزمانو دا منشیات د کمزې نه روړي دي څه طریقې سره روړي دي چا لوړل څنګه وړل په دې باندې موږ آلریډي لګې یو کار کوو ان شاء الله ډیر زبر به عام ملزمانو د قانون په شکنجه کې وي او دا ګن چې کم دی نو دا به ان شاء الله موږ د ماشرې نه صفه کوو ډیر ډیر مهرباني.